دویم نمبر خبره دا ده چې دا میلاد شریف چې دی دا یو مباح عمل دی، یو روا عمل دی. زمونږ په دې اسلام او دین کې 2 قسمه اعمال دي، یو ورته روا وایي بل ته ناروا وایي. مونږ او تاسو چې د اسلام او د دین مطالعه وکړو نو روا عملونه ډیر دي او ناروا عملونه کم دي. اوس زمونږ د شریعت او د دین قاعده دا ده چې دوی اکثر محرمات بیانوي، کم شیونه چې حرام دي هغه بیانوي، کم شیونه چې حلال دي هغه نه بیانوي. د هغې وجه دا ده چې محرمات کم دي نو بیان اسانه دی. امت د رسول الله مبارک دپاره خبره مختصره ده، محللات مباح شیونه سم ډیر دي. یعنی که الله جل جلاله یا رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم حلال شیونه بیان کی نو دا قرآن کریم به په لکونو جلدونو ته ورسیږي. نو زمونږ شریعت یو قاعده بیانوي چې دا 2 شیونه دي، یو حرام دي بل حلال دي. دې کې اصل کم یو شی دی، اصل وی په اشیاو کې اباحت دی، یعنی هغه شی اصل دی چې کم روا وي، او حرمت چې دی خلاف الاصل دی. نو مسله دا ده چې دلیل به د اباحت دپاره نه وي، د مباح شي دپاره دلیل ته ضرورت نه وي، د حرام شي دپاره دلیل ته ضرورت وي. که موږ تاسو قرآن کریم مطالعه کوو نو قرآن کریم کې راځي الله فرمایي قل انما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن قل تعالوا اتل ما حرم عليكم ربكم. ګوره محرمات بیانې حرمت علیکم امهاتکم وبناتکم واخواتکم وعماتکم وخالاتکم، دا ته محرمات بیان دي. دې ښځو سره نکاح حرامه ده د دینه غیر واحل لکم ما وراء ذلک. نو که څوک موږ نه د میلاد شریف متعلق پوښتنه کوي چې دا روا دی که ناروا دی، موږ ورته روا وایو. اوس که د دلیل مطالبه زموږ نه کوي نو جناب سیرت صاحب دوی اصل کې د شریعت مطالعه صحیح نه ده کړې. اباحت والا نه د دلیل مطالبه نه وي ځکه دا موافق الاصل کار دی، خو د حرمت والا نه د دلیل مطالبه وي ځکه دا مخالف الاصل کار دی. زه به د هغې یو مثال درته ووایم. مسلمان شان دا دی چې د ده به ګیرئ. اوس که چا ګیره پریښي دا موافق الاصل کار دی، خو که ګیره کله کړي دا مخالف الاصل کار دی. نو که چا ګیره پرېښوه نو څوک ته ورته نه وایي چې خیر خدای ولې دې ګیره پرېښوه، دلیل راوړه. خو که چا کل کړي مخالف الاصل کار یې کړی هغه واله که پرون دې ګیره وه نن دې نشته، پرون دې ګیره وه نن دې نشته. یا موږ تاسو جومات ته لاړ شو مثلا اصل په اوبو کې طهارت دی او پاکوالی دی، اوبه پاکې دي. اوس موږ او تاسو د چا نه پوښتنه نه کوو چې زه په دې بمبه باندې اودس کومه، د لوټه باندې اودس کومه، د اوبه پاکې دي واله که نجسې دي، دا پوښتنه نه کوو. خو که کله چا راته وي چې اودس پې مه کوه اوبه نجسې دي، موږ ترې پوښتنه کوو ولې؟ ځکه دا نجاست په اوبو کې مخالف الاصل دی او طهارت په اوبو کې دا موافق الاصل دی. زموږ علما وایي النکتة للفارع لا للقار. څوک چې د اصل نه تښتي هغه دلیل وایي، څوک چې په اصل راتګ کوي هغې ته دلیل ته ضرورت نشته. موږ وایو دا کم ملګري چې موږ نه پوښتنه کوي د میلاد شریف متعلق، اصل کې دوی دین نه دی مطالعه کړی، دوی موږ قایل د اباحت یو، دوی قایل د حرمت دي، د دلیل مطالبه د دوی نه ده.